د کابل په چهار اسیاب ولسوالۍ کې د مالګې د تولید او پروسس یوې لویې فابریکې په فعالیت پیل وکړ. د عمر شیرینزاده په نوم دغه تولیدي فابریکه د هیواد د یو شمېر سوداګرو، صنعتکارانو او د اسلامي امارت د مسؤلینو لخوا پرانیستل شوه چې په مستقیمه توګه به تر 1.5 او په غیر مستقیمه توګه به زرګونو کسانو ته د کار زمینه برابره کړي. د کار حقوق مراد کیږي ځکه ولس په موږ حق لري چې ولس ته کار زمینه برابر شي. الحمدلله ډېری ځوانان په دې کارخانه کې په کار بوخت کیږي. د یادې فابریکې د پرانیستلو په مراسمو کې د هیواد د داخلي تولیداتو په پیاوړتیا ټینګار وشو او له صنعتکارانو غوښتنه وشوه چې د خپلو تولیداتو د کیفیت لوړولو ته د ځانګړې پاملرنه وکړي. که موږ کیفیت را نه ولو په خپل تولید کې صنعتکارانو، دلته نظري صاحب ناست دی، تجارو تاسو باندې غږ کوم، اسلامي امارت راغلی اسلامي هیواد دی، نور هغه دغلي نه چلیږي، په خلکو بازار نه خرڅوي. موږ د دې خپل وطن په آبادۍ کې کوشش کوو، زموږ د مخه څخه باید هغه خنډونه چې د افغانستان د حکومت په لاس کې هغه باید لرې سي، څو وکولی سو موږ خپل موټر پر دې سړک باندې حرکت وکړو او کار پشکې وکړو. آرزو مې دغه ده چې د تجارانو ستونزې حل سي، تمامی روندهای داخلی ما مدیریت شود و ما بتانیم نقش مهم در توسعه و نوسازی و بازسازی کشور خود ایفا بکنیم. په دې مراسمو کې په پاکستان کلک نیوکې وشوې چې د افغان سوداګرو زرګونه سوداګریز کانتینرونه یې په کراچۍ بندر کې بند کړي او افغانستان ته د راتلو اجازه نه ورکوي. 4,000 کانټینر چې ولاړ دي، 1.5 میلیارډ ډالرو مال دی. د خدای دپاره غذایي مواد بورې نه شربت جوړ شو، 2 میاشتې کېږي بورې نه شربت جوړ شو. هلته خو بحر دی، هلته خو اوبه دي، هلته خو بارانونه دي، د وړو وخت تېر شو، د غوړو وخت تېرېږي. بنان موږ څه وکړو؟ د سوداګرۍ د خوني استازي خانجان الکوزي وویل که پاکستان په خپل چلند کې بدلون رانولي نو افغان سوداګر به له هغوی سره خپلې سوداګریزې اړیکې پرې کړي. شیرخان بندر، حقینا، حیرتان، تورغونډۍ او د دې نه اوس استفاده کوي. ماته یو کراچۍ نه راکوي. د یادونې وړ ده چې اوس مهال په افغانستان کې سلګونه تولیدي فابریکې شتون لري چې د ګاونډیو هیوادونو په پرتله د لوړ کیفیت لرونکي توکي تولیدوي او تر ډیره یې د بهرنیو هیوادونو د سوداګریزو مالونو د واردولو کچه راټیټه کړې ده. هیوادوال هیلهمند دي چې نور هم د صنعت او تولید برخه پیاوړې شي ترڅو خلکو ته کاري فرصتونه برابر شي.